ټول دوستانو ته سلام او هغه د څور ته وای مونږ یو نوی مهم شروع کو چې کوم موټر ما پک کړه وم زه دروخه نن به دی جنا چې مونږ کوم موټر لو هغه ټویوټا تاکوما ټی آر ډی پرو آف روډ ده او بل یو ګل خان ماته مسیج پریښی اوسې ته مونږ کرکټ ټیم پسې خبرې کې ته مونږ پسې خبرې کې تاسې کرکټ ټیم چی ده بلا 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 لو خانی ما دا نه دی ویلي چې ګل خان ته له ما نه پردی ته دی ما نه او مونږ پاکستانیان یو ته دی کوم چې پاکستان انیویز ښه ما تاسو خو داسې هغه د تشنابو مهم چې تاسې چیرې په سعودي کې یې په ترکیه کې تاسې د تشنابونو عکسونه واچوئ له دې نه څه د اردوغان عکسونه اچوئ د مور د میړم هغه تاسې ته هېڅ فایده نه کوي پوه سې یګانه فایده تاسې ته څه کوي چې په خپل معاشره کې یو مثبت رشد یو مثبت سوچ راولي نو دلته به زه آی ګس اف یو پرس لایک دا لګه سینسینګ دا چې دا سینسر یو کې کاه دلته یو خو دې دوی شو وته ها دا وو دا راغی او دلته دام سینسر ده لاسونه به پریمینځي سړی پاک سوتره یو لاس پریمینځه بیا بل لاس به پریمینځه دا راغی او دلته بس نالې ته بیخي اجت ستانه په دې سې نن سبا خلک نه غواړي چې اوس له ما نه مخکې کوم سړی راغلی هغه لاس وښلی په بمبی او زم بیا لاس پې وښم نو دا پاکي ده د اردوغان عکس څه کوئ له ترکیه نه له سعودي نه د کینارابو عکسونه واچوئ بیا دلته سړی راسي دا سړی لاس پاکي دا لاس وچکي په دې سې نن سبا خلک نه غواړي سې په ټیشو پیپر باندې لاس جراثیم انتقال کړي بیا دا د ښځو تشناب ده اکثري مورګاني دا لوی پاک صفا چې ودرېږي ورته مخې ته څه کله جګېږي خپل ایګس څه پې کینې پاک صفا چې په دې باندې لایک فار اگزامپل کینې چې را جګېږي هغه هم اوبوم سینسر کوي لکه پرس ضرورت نشته چې پرس یې کې دا سینسر نه خپله فلش کوي بیا دلته چې چا سره وړکي ماشومانې ګوره دا د ماشومانو د پاره سیټ ده چې ماشومانو ته کالی ور بدلی یا ډایپر ور بدلی ماشوم به دې کې ونیسي نو دا د ژوند کولو دغه عکسونه واچوئ د اردوغان د مور میړه و مرضي څه کوئ سې مرضي مردار سو مرضي اردوغان مردار سو طارق جمیل چی وکړل دا بیا ښایسته ښایسته دا د ننه د دې چې کینارابونه دي ښه نو دا ما تاسو ته درښودل او دا دی وبو چې کله پاک صفا جاي د دلته د نارینه او د خو د نارینه او تاسو نه زم هغه دی خزو بیا ما چې کوم خه خسته یو شی تاسو ته درخو ده نو هی از ګونا برینګ وان آی نیډید ا باس سیا ټو کلیر د ټراک سو دلته یو خسته جاي چې د ما خوښه هغه ده دلته وبو راغلې وې او دا دوی دلته خیسته پل مرغان او دا مرغانې هغه خیسته شیان ده سوی دا د رښتیا و دي دا اوبه راځي ټرټل ده نو دا یو خیسته غونته دلته کوټه ده بیا په دې کوټه کې ننه سې ماشومان که راسي کینې دلته مستي کوي څو پورې چې مور پلار موټر اخلي دا یوه لیکان غونتې کوټه ورته جوړه کړې د خاورو غونتې ګوره لکه د خښتو غونتې په دې کې ورته دیوال کې ورته آی پیډز اچولي چې ماشومان پکې ساتیر کې او دا د ماشومانو لپاره یو وړکی غونډې پارک د شروع منځ کې جوړ شوی ده او دا ښایسته غونډې کوټه ده چې ماشومان راسي لکه مستی وکړي ساتي تیری نو تاسو چې کوئ له ماشومانو پسې لاړ سئ بمونه ور واچوئ ماشومان وچو دی بیا خوشحاله یاستئ ورته چې ډېره نره توره هم کړې نو دا یو په ښایسته د شورون منځ کې یوه د کوچانو یو آر شوئنګ یور افغانیز یس هاهاها مونږ جاهلان نه یو پتا مونږ د 2009 د نه دې ته لا پسې ګوره یا افکورس سویلایزیشن ته بس کوئ که ما پېښور نه ده کتلی ما به ډبېره نه ده کتلې او ما د صدر هغه خوسا چولې نه دي کتلې چې
ټول خلک خپل هغه کې دی اردوغان هم په مور خطا یې اردوغان څه کوي خو دغه سي د ترکیه کې چې دی ترکانو ژوند وګوري دی غوي څراغم خپل ماشومان سره غوي څنګه خوې کې خپل خزو سره څراغم خوې کې دا خوې تیر نزد کې نو دلته چې خلک راسي موټر ته اویل چینج کوي یا موټر اخلي مګزینز دی نو دلته خسته کرا کینی هر هغه کې هر شوروم کې د ماشومانو د مستیانو ځای دوی جوړ کړی په دې سي موټر اخستل یو لوی پروسس ده هغه کې څلور پنځه ساعته لګیږي نو موږ چې کوم ده هغه دا خسته تور دغه کې خو بلو رنگ ټاکو مدام خوښ کړ خسته غونډې موټر ده نو بیا دلته ګوره دا چې دوی راوستي دي اوبه نو تاسو دغه سه یو مثبت ماحول یو مثبت خبره تاسو عکسونه واچوي دی اوسامه عکسه کوي اوسامه په مور اچوي اردوغان سره د مور رشتہ کوي خور ور کوي او خی کوي ځانته نو اردوغان څه کوي ایم ویټینګ یو پلیز کال اس اوکے ټول نه ټول خو نه یادوم لکه تاسو د اردوغان عکسونه اچولې دي ها د اکثر مشه د مولا تکلیف می خنه شو ته بل چپټر ته لاړی خا انیویز نو دا ګوره چې دا یو خیسته دی ماشومانو ته یو تیم پارک ده د خیسته دلته هغه دی ګیدړې دی پیل مرغان دی د رښتیا باب کات ده دا وبره تویږي دلته بکسکونه یې خېدی نو دغه سه یو خیسته غونډې فضا کې یو پر امنه مشرغون ته یو با احساسه یو مثبت سوچ راولی واقعا هم دا یو مهم رول د تاسې څومره اوسې استې په هغه کې په کین آی ګیټ ا باکس اوکې وير اټس دیر هغه د څور ته وای نو نو دا خبر ما درته کوله سه سوچ دا م کوي چې تاسو د چیکس د اردوغان عکس لګول تاسو ته څه فائدہ درکين څه که په دنیا کې پوره دنیا ګل ګلزار سي اردوغان دی پوره دنیا سلطان سي تاسو ته څه فائدہ درو دا خلافت عثمانیه تاسو ته څه فائدہ دررسولې چی درته کړیو دا خلافت عثمانیه هن چیدر ته څه هاو یو ها زیر سټوري دیر اول ګډ سلام باد له ټول پښتانه غر دي تعلیم نشته فقط وای چې د اسلام ټیکادار اگزیکټلی زه دا غدر ته وایم چې تاسو ته دا غد مغول حکومت سی په هندستان کې تاسو ته څه فائدہ دا غد پورا دا خلافت سی او خلافت عثمانیه سی او تاسو ته څه فائدہ هن کوم خخی در سره وکړه کوم سلطان هم خور در نه وغختله مور در نه وغختله ها کوم د ترلورم ورکړې ده کوم خپل خورم ورکړې ده کوم سلطان ته ها خو ماغه سلطان هم سیو سلطان سليمان میگنیفیسن لاړه دی روسي غلامه کړې و کاته تاتاریانو ورته خزم راوړلې په حرام ورته ډکړې او درې درې څلور څلور سو خزه شراب چکل د تاسو ته څه فائدہ ده د خلافت عثمانیه او د خلافت مسلمانیه دی هغه مور دی درنه کوي خور دی درنه کوي خزه دی درنه کوي don't use به اوډي بی ام ډبلیو اوډي او بی ام ډبلیو په څه شي بی ام ډبلیو خو دی اوډي ها اوډي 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 او بی ام ډبلیو خو دی زړو موټرې اصل خو ټرک دی ما خو ټرک خېسيږي اف روډ نو بی ام ډبلیو باندې زه چې وکم بی ام ډبلیو په غره خېزي زه خو ځم غرونه ته اف روډ لکه په سرک نه ځم نو بیا زه یې تا مشوره ولې واخلم وای د فاک آی ایون ټیک یور اډوایس ښه نو دغه دی څه سو دی مونږه ټرک ویر هغه لکه سی ویول هغه جنې ټرک راوړ مخې ته ښه ولې هغه جې کې دراواله ا ټرک یې مرکه راوړه هغه به زه اوس واخلم نو دا د دې په خوشحالي کې چې پاکستان له ورلد کپ نه له خیره سره ووته ډېره په خوشحاله وم له ډېرو خوشحالي نه لاړم ځانته مې ټرک واخیسته او دلته هم ښایسته اوبه دغسې د ښایسته ښایسته چینو
اوبر راولی چې دا د اردوغان عکس څه کوي په مور اچوي اردوغان بیا درته وایم خو کوم سترګې مور ته پټې کړې سي مور ورکه یا خور ورکه خو سمه ده دغه چې کوم ټرک ولاړو لکه سي هغه بواله ده ټرک ته به ورشه ټویوټا ته راغلی یو ښه ولا اردوغان وهلې چې بیخ دی زه طالب یم زنګ شه ښه دومره ښایسته دومره ښایسته او مزیدار الله پیدا کړې دا ښایسته خبرې خم کوه مننه ها ها آډي بی ام ډبلیو ایون ډونټ نو اباؤټ دوز کارس ها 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 اوکې لیمی شو یو د اولډ آډي اینډ بی ام ډبلیو هلته به چیرته په سیکنډ هینډ لاټ کې پراتی آی ډونټ نیډ این آډي اینډ بی ام ډبلیو آی نیډ یو نو ټنډرا ټنډرا ٹی آر ڈی پرو آف روڈ دیٹس واٹ آئی نیڈ اے ٹرک یہ لائک این افغان کار نو بی ایم ڈبلیو آر ڈی کوچیان پہ آر ڈی او بی ایم ڈبلیو سے پوئے گی ہمارا ٹکٹر اوتا سے ٹکٹر نہ ٹرک دکھ سب بیا کل سا تو ایسے بس رکھیں چیر تو لاڑ پلاٹینم ٹھنڈرا ٹھنڈرا در تم ٹھنڈرا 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 ہاں مخ میں تور سا ہے نا ٹھہرنگ کو مخ میں تو روم علاج کوم سے مخ میں تور سیدھا فیشن دل تو سڑے ٹھہرنگ سے مشین کی زان ہوا چی اگر بیا تو رہی کرا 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 وہ نورم تو رسم Where is the truck? Where is the truck? It's been gone from there. The truck. Huh? Cleaned up? Okay. Good. Thank you. You thought somebody stole it? No. No. I thought somebody. I just went there. I saw it. Now when I go there back, it was gone. Thank you so much for having business with me. You have a very beautiful... She your girlfriend, wife, fiance? Girlfriend. And a beautiful daughter too. Thank you. She's so cute. Yeah. نو نو دا خبر دی یا هیر ویئر از دیم ا لاٹ